ډیر زیاته مننه کوم ورزش سره نمایشونه به هم لیدونکي وګورئ ځکه لیدونکي ډېر په تمه شول. راځئ لیدونکو د جاوید افغان هغه نمایشونه چې موږ ته په ژوندون ټلویزیون کې کړي دي اجرا کړي دي هغه نمایشونه چې په رښتیا هم په لیدلو باندې ارزي. راځئ دغه نمایشونه موږ سره یو ځای وګورئ بیا هم موږ سره پاتې شئ. خپرونه دوام لري. قدرمنو لیدونکو ژوندون میلمه خپرونه ده. جاوید افغان ورور تاسو په ویډیوګانو کې لیدلی ده چې دی ورزشکار ده. همیشه یې تاسو لیدلي چې دی موټر کش کوي په خوله باندې، همدارنګه د وړو دوه بوجۍ یو په خوله کې یو په اوږه باندې جګوي، د دې تر څنګ شیشې خوري او همداسې په جوش غوړی باندې مخ مینځي. نن په ژوندون کې راسره میلمه ده. په ژوندون میلمه خپرونه کې نو یو زري موټر هم درولی ده چې دا هم 100% زري ده، 2 ټنه وزن لري. نو دی وایي چې زه دا نن په خوله کش کوم وګورو چې دی نن دا کش کولی شي. جاوید جان آماده انشاءالله؟ انشاءالله آماده یم. تر اوسه پورې څو موټر کش کړي دي؟ تر اوسه پورې خو وړې موټرې چې دي 3-4 مې کش کړي، خو زیري زري مې لا تر اوسه نه ده کش کړي. نن غواړو چې زیري زري هم کش کړو. نو دا زه د زري به د اولین وار یې که نه؟ اولین وار مې ده. څومره یقیني او باوري چې ته به زري موټر کش کوې؟ انشاءالله په ځان باندې باور لرو. زحمت هم استخواریان هم کړي دي، ځکه چې د ورزشکاران هغه څوک دي چې هغه د وطن دپاره د افغانستان دپاره خدمت وکړي. نو انشاءالله موږ دغې دپاره خدمت کړی دی، دغې دپاره خواريان هم کړي دي، تکلیفونه هم ویستي دي. داسې زري کش کول ښه خوراک غواړي که ښه قوت غواړي؟ او دا خو داسې دا چې ورزش خو ټول خوراک غواړي، او که چېرته موږ سپورټ شو دولت مخه راکړي نو انشاءالله موږ په راتلونکي کې غټ کارونه هم ترسره کولی شو. دا خو موږ وړې خبرې دي. په دې کې مخکې لکه ما خان بابا ته چلنج ورکړی و، ما لکه کاشتر خوله کې کش کړی و، ما ورته ویلي چې زه په 6 میاشتو کې زه غواړم چې غټ ټیلر کش کړم، خو هغې ته آمادګي هغې نه ونیولې او نه یې ما ته جواب راکړو چې زموږ اصلي هدف و ټیلر چې موږ ټیلر کش کړو. دا خو موږ دپاره وړې خبرې دي. نو راځئ وګورو چې جاوید افغان ورور څومره قوت لري، څومره زور لري. دې نمایش تر څنګ نور نمایشونه هم دي. نو دلته یو مشر حاجي صاحب راغلی، هغه هم د دې نمایش ته ولاړ د ګوري، وایي زه ورته په د نمایشونو په پای کې بخشش هم ورکوم. خو اوس به وګورو چې دغه قوت وازموي، دغه قوت موږ ته او لیدونکو ته وښیي. له هغه نه وروسته بیا غږیږو. مهرباني. زه یې سره کش کوم که یوازې کش کوم؟ نه یوازې کش کوم. خو بیا چې تا کش کړې زه هم کش کوم، نو بیا زه هم لیدونکي ما هم وګوري چې کش کړی سم که نه؟ صحیح ده انشاءالله وګورو. صحیح ده. خو کش کوې به ته لاس به ما نیولی. صحیح ده انشاءالله. مهرباني. اچھا اجازه ده. مهرباني. یو ځلې به ودرېږي بیا به یې کش کړي. څنګه؟ څنګه ده اوس منې که یې نه منې چې دا زرې ده؟ اوس مې ومنله چې زري ده. ځکه نور هم کش کوي که بس ده؟ انشاءالله نور هم کش کولی شي، خو دلته غاړه ته شو په دې خاطر مې پرېښو. لږ به دغه غاړه نور هم سیده کړو، ځکه چې هغه دوستان چې ولاړ دي هغوی وایي دا له پاسه داسې ولاړو په دې خاطر باندې. څنګه نور کش کوي؟ انشاءالله او مهرباني. لیدونکو دغه موټر به لږ داسې سیده ودروو، ځکه چې دوستان بیا داسې فکر ونه کړي. دغه کامره مصطفی جان لږ وروسته بیا د موټر هم پکې وښیه چې دا موټر لږ سیده سي بیا به یې کش کړي. مننه. نو قدرمنو لیدونکو جاوید جان دغه ځینې موټر راکش که زرې موټر ده، 100% زرې ده، که څنګه چې ما مخکې یادونه وکړه. اوس بیا هم یو څه نور بیا هم کش کړي چې د لیدونکو هغه تمه هغه توقع چې جاوید جان ته ده هغه نور هم په رښتیا واوړي او رښتیا چې څنګه انشاءالله پوره باوري یې؟ انشاءالله هو. سبا یې خوړلی چای څښلی؟ هو بیخي شی دې خوړلی سبا؟ سحر خو الوګانو خوړلي. الوګانو کې دونه زور ده؟ ولا ونو مې خدای دا خو ولا غټ زور د لیدونکو په الوګانو کې. بس تاسو هم د الوګانو څخه جوش کړي که نه دغه څه رقم؟ نه چپس هم خوړي، الوګانو چپس. بس ته خو چپس هسې ونه په مخ باندې سولې جوش غوړي. اوس وګورو که لیدونکو راځئ چې دغه آخري پاټ یې وګورو، د دې برخې بیا به نور هم ورسره نمایشونو کې اوسي. مهرباني. قدرمنو لیدونکو جاوید افغان دغه زري موټر دغې ځای نه تر دغې ځای راکش کړه. نو څنګه د زور غواړي که یې نه غواړي؟ ولا دا خو زري دی، ولې زور نه غواړي؟ دا خو ټول د سیدې شي ټول تیږه دي پوه شي. دا خو حتمني زور غواړي. بالکل ټول فولاد دي. او فولاد دي. د دې نه وروسته بل کوم نمایش راته وړاندې کوي؟ دغه سپینه ټوډي ده په خپلې پاسه تېروو، ځکه دلته کې موجود نور موټر نه شي مجبوره شي ټوډي په ځان تېره کړو. او د هغې نه بعد بیا غوړي د غوړو باندې مخ مې زوسي خان هم راوړیا په خوله کې کتو، او نور چې کوم ډول نمایشونه تیار هغه انشاءالله ټول اجرا کوو. مننه. راځئ چې بل برخې ته ورځو لیدونکو موږ سره پاتې شئ. صحیح ده؟ خیر اوسه. مننه.
قدرمن لیدونکو د جاوید افغان ورور دغه بل نمایش ده چې موږ سره په ژوندون میلمه خپرونه کې میلمه ده. تاسو غوړي ولیدل، غوړي جوش دي او دا به اوس د دې غوړیو څخه څنګه استفاده کوي هغه به درته ښه. دا څه رقم استفاده کوي جاوید جانه؟ دا خو په خوله کې اچو، مخ پې مینځو، لاسونه پې مینځو، لکه نورو ویډیوګانو کې ما ترسره کړي. روز غواړو چې دې کې هم ترسره کړو تر څو د مینهوالو زړونه خوشحاله شي چې آیا موږ هم دومره وړتیاوې لرو په افغانستان کې. ښه لیدونکو جاوید افغان دغه جوش غوړي عام په خوله کې اچي، عام مخ پې وینځي. نو لیدونکو تاسو یې وګورئ چې جاوید افغان دغه غوړي څنګه په مخ پې وینځي او څرنګه دغه غوړي په خوله کې اچي. ښه مهرباني جاوید جانه. اجازه خدا اجازه را بالکل بالکل. لیدونکو غوړي جوش دي، که تاسو ته ښکاري وګورئ مخ پې وینځي، جوش غوړي دي. او ظالمه بېشکه لیدونکو تاسو دا وګورئ غوړي جوش دي او ګیس اوس هم سره لګېدلی چې طبقه راخیزي. نو جاوید جان سوځېدلی خو به نه؟ نه انشاءالله ډېر بار خو موږ زحمت یوستې، خواريان هم کړي دي پوه شې، یوه ورځ نه ده. ښه نو ته خو دې شیانو سره بیخي صحیح بلد یې، اوس یې مخ سوی نه کوي؟ نه دا مخ خو دې لاندې سوځېدلی هم ده که نه مخکې؟ هغه سپونه ده، د سپونې علامې دي دلته ښکاري تاسو ته، هغه سپونه یې دغو. نام خدا نام خدا نام خدا. دا به خوړلی هم شي که نه؟ او خورم یې ولې نه، دغه دي خو دا خو لا تر اوسه پورې خام دي پوه شې. دې باندې تا غړغړ وکړه که نه؟ ښه یو ځل بیا دغه وکړه چې دغه لیدونکي ښه صحیح وګوري. غړغړ وکړم که مخ پې وینځم؟ نه نه غړغړ وکړه پې لږ ډېر واخله. مسلمانه په جوش غوړی باندې لیدونکو مخ وینځل یا هغه خوړل ډېر سخته کار ده. مننه ورو ژوندی اوسې. خدای روبخه کامیابه سي. بل لیدونکو د شیشې برخه ده. نو جاوید جان وایي چې زه ټوډي موټر هم په ځان باندې په پښو باندې تېرومه، خو موږ ویل چې زه خیر هغه نه به تېر شو. د شیشو برخه ده او بل د سیخ برخه ده چې هغه په ستوني قد کول او همدارنګه په ستوني او په لاس په خوله باندې قد کول. دا برخه هم پاتې ده، دا برخه به هم وګورو. جاوید جان سره په ژوندون میلمه خپرونه کې میلمه ده. قدرمن لیدونکو د جاوید افغان بله برخه د سیخونو برخه ده، د اوسپنې سیخونه دي. دا دغه یو اوږد سیخ چې ما سره ده دا داسې دیوال ته یا ونې ته تمبه کوي، بیا ستونې سره بندوي، دا سیخ به قطعي همداسې به یې که بل رقم ده؟ همداسې ده بلکل. دا د څوم سیخ دی چې قطعي؟ دا خو تقریبا دا پنځم دی که شپږم سیخ دی چې زه قط کوم. خلک یې سیده کولی شي ته قطعي دا ولې؟ بس دې دپاره خو موږ زحمت ویستلی، خواريان هم کړي دي، تکلیفونه هم ویستلي انشاءالله. هو که دا دغه ستونه یې سوری کړي او د څټ د خوا دې وځي بیا څنګه؟ نه وځي انشاءالله، نه وځي. داسې نه ده چې موږ اوله ورځ د میډیا ته راوتي یو، دا خو موږ زحمتونه وباسو، خواريان یې کوو پوه شي. یوه خبره بله ډېری دغه مینهوال لیدونکي وایي چې دا سحر یا جادو کوي. دې کې سحر جادو شته که نه؟ هېڅ شی پکې نشته، نه جادو لرم نه توشنبندي لرم. موږ لا تر اوسه پورې چا خبره دومره سبق نه لري، نه د جادو دغه به کوم ځای نه کوو. خو نه که د سړی ماته مراکزه به هم نمایش کړم شاګرد به رسوم. نه جادو مادو نه لرم. زه لکه ډېر ولایتونو کې نمایشونه ورکوم چې هلته ماته مجاهدین ولاړي، مولوي صاحبان راته ولاړي او دمۍ مې پوه شي دغه راباندې کوي چې ته جادو لرې، خو کله برنامه وکړم بیا پوهېږي چې واقعیت ته جادو نه لري. دا سیخونه هر وټاکوس دا په اختیار سیخونه دي، اوس لیدونکي ولې دا لرګي دي؟ انشاءالله اوس به خپله وګورئ دغه سیخان دي او دا د غاښونو په ذریعه قط کوو، هغه چې د ستوني په ذریعه قط کوو. زه اول ته دغه بسم الله که د غاښونه دې کلک دي که نه؟ انشاءالله کلک دي. هو دا اوس خو چې غوړي په غاښونو باندې غرې پرې وکړه، دغه غاښونو باندې غوړي تېر کړه، ما مالولی سړي خوله کلکه توکل په خدای. بسم الله که انشاءالله اجازه خو ده. دا یو زه قط نه کومه؟ قط یې که مشکل نه لري. نه که باور را باندې لري قط کومه که نه قط کوم؟ یاره باور خو در باندې لرم ځکه چې افغانان ښې وړتیاوې لري او که چېرته سپورټ شي. دا دوه غاښه لرم دا ما را باندې ماته وه. ښه لیدونکو د جاوید افغان وړتیا خو مو ولیدله. دغه د سیخانو قط کول په غاښونو باندې په خوله باندې په رښتیا هم ډېره سخته ده. نو دغه بل سیخ سره به څه کوې؟ دا په ستوني قط کوو، یو سر یې دلته ږدو یو ونې ته ږدو. خو دا پلاستیکي ده که اصلي ده؟ نه اصلي سیخ ده. او خپله یې کتلی شي. په لاس باندې قط را قط کړې څنګه ده؟ دا خو په لاس چېرته قط کېږي، سخته که نه، خو هلته ونې باندې کېږي. هو ته راځه چې ورسې وګورو چې دا سیخ څنګه کې قط کېږي که نه. مهرباني انشاءالله. زه به لږ دې خوا ودرېږم د سیلۍ چې ما ورسره سوری نه کړې شاته. صحیح ده؟ صحیح ده. کتلی شئ؟ هو بالکل اجازه خو ده. بالکل اجازه ده. مسلمانه
ښه تور دا غاړه دې هم لږ دلته وښیه ښه مصطفی لږ تصویر نږدې نه واخله بېشکه دا خو اسانه کار ده خو سخته کار نه دی یاره پوه دا لیدونکي به وایي چې کاشکې یو سخته کار دې پرې کړی وای تر دې سخته کار کوم کار کولی سي د دې سخت کار دا ده چې موټر ته اوده کېږو په ځان یې تېرو ښه ټوډي موټر خو زه هم په ځان تېرولی سم زرې تېرولی سي په ځان زری خو ډېر درندریا خو ده یو چا ویل وایي شیشې خورې شیشې خوړلی شي او انشاءالله خوړلی شم ولې نه ته نه وایې چې جوش وړي خورم شیشې خورې او انشاءالله راوړې مشکل نه او بل دغه میخونه څنګه دي کوکې چې ورته وایي هغه هم خورو خو هغې ته دومره خاص اجازه څوک نه راکوي ځکه بعد ځکه چې زه دغه خورم خو شیشې عام دغه دی خو چې میخونه خورې بیا وایي چې ته والا جادو لرې دغه لرم خو شکر د الله تر اوسه پورې دغه لرم صرف کلمه وایم او د خدای نوم یادوم بس انشاءالله خدای راسره مرسته کوي ښه زه خو وایم چې دغه شیشې هم دلته وخوره بیا به بېرته لاړ سو سټوډیو ته نورې خبرې والته وکړو مشکل نه لري صحیح مهرباني لیدونکو د سیخونو برخه هم خلاصه شوله د موټر کش کولو د جوش غوړیو نو پاتې د شیشو برخه ده دغه د شیشو برخه به هم وګورو چې جاوید جان څنګه شیشه خوري دغه راډ چې تاسو ګورئ هغه ګروپ دا هم شیشهیي ده یعنې ورته وټنګوه چې ویې ګوري ښه زه بسم الله که